ملګرو راځئ چې یو څو شعرونه درته واورم. وی جنازه او کفن هسې یو رواج دی، د یارانو نه چې هیر شي هغه مړ دی. او وی ساده انسان یم خو د زړه دنیا رنګینه لرم، له خاورو جوړ یم له خاورو سره مینه لرم. او وی بد ورته نه غواړم، انسان دی خطا شوی به وي، خدایه زما د ارمانونو قاتل هم وبخې. او وی رب رحم در نغواړم، د انصاف قابل دی نه یم، که خبره د انصاف شوه نو اول دوزخي زه یم. او وی لاړه کیسه د مینې ختمه شوه، منکر شو جانان، زما د ډېرې غریبۍ نه چې خبر شو جانان. او وی ما ورته قلم د زړه په وینو کې ډوب کړی دی، زه پخه پښتو کچه رنګونو باندې نه لیکم. او ستا د ښایست کیسه دې بیا نه ویشي، په ما دې بیرته لیونتوب راشي. او مونږ د مینې دنیا هم ولیده، پکې د کار سړي د کاره وځي. او وی زه لیونی یم چې په زور ورته خپل ځان یادوم، د خلکو نور خلک پیدا شو مونږ اوس نه پیژني. او وی روجه د کور کلي مزه کړي، د پردي ښار څه پېشمنۍ څه ماښامونه. او وی څوک د اختر لپاره ځان جوړوي، څوک واسکټونه څوک پیزوان جوړوي، د چا سینګار وي رنګ په رنګ اختر کې، څوک د زړو جامو ګریوان جوړوي. او وی دا جندون دی دوه ورځې، خلاص بشي او تیر بشي، دا غني به خاورې شي ورک بشي او هیر بشي. دا شونډې تودې خوږې، دا د غم صنم کیسې، دا کاروان روان روان زی په مخه تیر بشي. او وی څوک محبت کې لیونتوب غواړي، څوک د اشنا په سینه خوب غواړي، څوک د ځوانۍ د لاسه خوب نه کوي، څوک یوه شپه د زلمیتوب غواړي، څوک ملنګي کوي خپل وخت تیروي، څوک په دنیا باندې خپل روب غواړي. او رحمان کمکل دی نادان دی خلکه، چې د رقیب نه سړیتوب غواړي. او وی زړه څه خزانې غواړي، تیرې زمانې غواړي، هغه د پښتون رباب ساز او ترانې غواړي، هغه د اجرې محفل هغه یارانې غواړي. مینه اوسېدو لره زړونه آینې غواړي، ستا د چم طواف لره زړه څومره بانې غواړي. ویل یې ځکه نه اوده شه، ما ویل نه راځي خوبونه، ویل یې څه در باندې وشو، ما ویل زړه کې مې دردونه، ویل یې څه بلا در شوې، ما ویل زړه باندې مې غم دی، ویل یې شکر پرې وباسه چې زما له غمه کم دی. ما ویل غم دې په دیوال شه، ویل دیوال به ونړېږي، ما ویل غم دې شه په غرونو، ویل یې غرونه به زرې کړي، ما ویل غم دې په ځنګل شه، ویل ځنګل به مړې ایرې کړي، ما ویل غم دې په دریاب شه، ویل دریاب به وچ لښتې کړي، ما ویل غم دې خدای په ما کړه، ویل یې ژبه دې ګونګی شه. چې مې سل ځله ژوندون وي زه به سل ځله پښتون یم، زه به سل ځله تزار شم، که یې سل ځله په کار شم، زما تنده زما خاوره ترې قربان زه به سوزوار شم، که په بده څوک ورګوري ورته سترګو کې به خار شم. پاسه ننګیاله نن دلبر او جانان وګټه، نوم د پښتون وګټه، ناموس د افغان وګټه. ټول جهان حیران کا د خپل ځان په تماشا، ای د احمد زویه ای بچیه د شیرشاه.